سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست زما یوټیوب چینل ته دا زموږ او ستاسو د جاواسکرپټ د کلاس 18 درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په سټرینګ موضوع باندې کار کوو له دې نه مخکې په جاواسکرپټ کې موږ او تاسو په یو څه مهم موضوعاتو باندې کار کړی و چې د هغوی له جملې څخه یو موږ او تاسو سره لوپس ول او په دې درس کې به موږ او تاسو بیا په سټرینګز باندې کار کوو ګورئ کله چې موږ او تاسو په جاواسکرپټ لومړني درسونو کې په دې موضوع باندې کار وکړ چې موږ او تاسو سره ډیټا ټایپس دي نو په هغوی کې موږ او تاسو یو ډیټا ټایپ سټرینګ هم ویلی و چې صرف تاسو ورسره هلته اشنا شوي وئ نو نن او په دې درس کې به موږ او تاسو په سټرینګ موضوع باندې چې کوم دی کار کوو او له دې نه وروسته به د سټرینګ مربوطه چې کوم مهم موضوعات دي هغه ټول به موږ او تاسو سټپ بای سټپ زده کوو نو لومړی موضوع خو دا دی چې what is a string string خپله دی څه شی A string is a sequence of characters. String چې دی یو sequence دی د څه شي د کرکټرو used to store text د څه لپاره استعمالیږي تر څو موږ تاسو پکې ټیکسټ څه شی کو سټور کو فرض کړئ زه غواړم په خپل یو ویریبل کې یو داسې لیکنه ثبت کړم چې هغه د یو چا نوم اوسي نیم اوسي نو نیم خو موږ تاسو سره ټول کرکټر دی یا ټیکسټ دی کنه نو دا به موږ تاسو په یو سټرینګ کې سټور کوو که چیرې د یو ملک نوم کنټري نیم موږ تاسو سټور کوو دا به هم په یو سټرینګ کې سټور کوو که چیرې یو میسج لیکو نو دا هم موږ تاسو باید په یو سټرینګ کې څه کو سټور کړو Strings can contain letters, numbers, symbols, spaces, and emojis. ګورئ په strings کې موږ تاسو کولی شو چې څه شی هم ځای په ځای کو letters حرفونه هم کولی شو په دې کې ځای پر ځای کو نمبر هم کولی شو په دې کې ځای پر ځای کو حتی سیمبلز هم موږ تاسو په یو سټرینګ کې کولی شو ځای پر ځای کو سپیسز هم موږ تاسو فاصلې هم کولی شو همداسې ایموجیز چې کوم دي موږ تاسو سره دی هم کولی شو چې سټور کړو پکې اوس مهمه خبره دا دی چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې یو سټرینګ په جاواسکرپټ کې څه کو جوړ کړو JavaScript provides 3 common ways to create strings. موږ تاسو سره په JavaScript کې 3 common یا عام ways دي د کوم په استعمال سره چې موږ تاسو کولی شو strings جوړ کړو. لومړنی د ډبل کوټس په استعمال سره دی کله چې تاسو او دی تر ټولو عامه لاره دی صحیح ده کله چې تاسو غواړئ یو string جوړ کړئ نو د ډبل کوټس په استعمال سره یې ترسره کولی شئ. راځو په عملي ډول یې ګورو چې څنګه موږ تاسو کولی شو یو string جوړ کړو. نو زه راځم یو ویریبل جوړوم د نیم په نوم صحیح ده او په دې کې زه غواړم یو سټرینګ سټور کړم نو د سټرینګ د سټور کولو لپاره ما تاسو ته ویلي چې څه به لیکو ډبل کوټس لومړنۍ لاره یې دا دی د ډبل کوټس کې چې هره لیکنه کې دا ستا یو سټرینګ شو صحیح شو دی موږ تاسو سره یو سټرینګ دی اوس چې کله زه راځم دی پرنټ کوم زه راځم فرض کې console.log او زه غواړم چې دی څه شی کوم پرنټ کوم نو زه راځم ورته وایم چې د نیم په نوم چې کوم ویریبل دی دی ما سره کنسول کې د پرنټ کړه ګورئ console.log کې تاسو متوجه شئ دا لیکنه موږ تاسو سره پرنټ شوی دی تاسو ما لومړی کې دا موضوع کلیر کړه چې یوازې لیټرز نه لیټرز هم موږ تاسو کولی شو په دې کې ولیکو نمبرز هم کولی شو فرض کې دا موږ سره لیټرز دي فدا ما ورته ولیکي 1 2 3 نو کولی شئ داسې لیکنه هم وکړي نمبرز هم په دې کې لیکلی شئ یا زه لیکم په دې کې دوغمره 403 نو ته کولی شئ په یو سټرینګ کې دننه نمبرز هم څه کې ولیکي یا هم سیمبلز ته کولی شئ په دې کې سیمبولونه ولیکي فرض کې زه غواړم په دې کې هیش زه راځم هیش @ question mark هیش بیا ډالر ساین بیا ریمایندر دغه علامه ایند علامه ضرب علامه قوس علامه ته کولی شي هر رقم چې کوم ستا خوښه وي کوم سمبل ستا په کار اوسي ته کولی شي په سټرینګ کې دننه سمبولونه هم څه کې راوړې دا خو شوه د سمبولونو موضوع سپیسز ته کولی شي په دې کې فاصلې هم راوړې فرض کې زه غواړم دلته ولیکم فدا او دلته ولیکم محمد سپیسز هم موږ تاسو سره دلته څه کېږي راځي او دا سپیسز شمارل کېږي هم په دې کې ایموجیز تر ټولو مهمه خبره په دې کې دا ده چې موږ کولی شو ایموجیز هم په دې کې څه کو ځای پر ځای کو تاسو کولی شئ د کیبورډ څخه وینډوز او ډاټ بټنه پریس کړئ تاسو سره به د ایموجیز چې کوم پینل دی د وینډوز دا به خلاصېږي ته کولی شئ دلته ایموجیز یې هم سټور کړئ دا رقم ایموجیز او دا در سره سیف کې تاسو کتلی شئ دلته ایموجیز موږ تاسو سره ټول څه شول
پرنټ شو. نو یوازې دا نه چې موږ تاسو کولی شو ټیکسټ په دې کې سټور کړو، کولی شو لیټرز، نمبرز، سمبلز، سپیسز او ایموجیز هم په دې کې سټور کړو. خو په هر حال خبره موږ سره ټوله دی وه چې موږ تاسو څنګه کولی شو یو سټرنګ جوړ کړو. نو لومړنۍ لاره یې د کوټس په استعمال سره و چې هغه هم ډبل کوټس. همدغه سیم کار ته کولی شي د سنګل کوټس په استعمال سره هم وکړئ. که چېرته غواړئ یو ویریبل یو سټرنګ جوړ کړئ نو ته کولی شي د سنګل کوټس نه هم څه وکړي، استفاده وکړي. ما سنګل کوټس دلته واچو، زه راځم ورته لیکم فدا محمد ته، دی به موږ تاسو سره پرنټ شوی اوسي. فرض کړئ زه غواړم چې دلته په دې ځان پوهېږم ټایپ آف نیم، ته راشه دی وایي در سره سټرنګ دی. که همدغه کار ما دلته د سنګل کوټس په استعمال که د ډبل کوټس په استعمال سره مې هم کړی وای، زه راځم فرض کړئ دغه ټیکسټ انتخابوم، ډبل کوټس ورته لیکم، بیا هم ما سټرنګ دی موږ تاسو سره. نو هیڅ فرق موږ تاسو سره دی نه لري. تاسو کولی شئ چې دی د براکټکس په استعمال سره هم څه کوي، یو سټرنګ جوړ کړئ. دغه براکټکس علامې چې کوم دي دغه سټارټینګ او اینډینګ دلته واچوئ او دې په استعمال سره هم تاسو کولی شئ یو سټرنګ جوړ کړئ. فرض کړئ زه راځم دغه لیکنه دلته چې کوم دی دی ختموم او زه د براکټکس نه استفاده کوم. ګورئ دلته راغلم فدا محمد خاکسار او زه راځم دی سیف کوم، بیا هم ما سټرنګ دی. بل خبره مهمه په دې کې دا دی چې موږ تاسو د دې په استعمال سره څه فرق لري. موږ تاسو چې کوم د براکټکس نه استفاده کوو یا هم د دې سنګل کوټس څخه استفاده کوو یا ډبل کوټس نه استفاده کوو، ټول موږ تاسو سره سیم پروسس سیم کار تر سره کوي. صحیح ده، درې واړه د یو سټرنګ د جوړولو لپاره استعمالیږي. بله مهمه موضوع موږ تاسو سره د سټرنګ د لینث دی، چې څنګه موږ تاسو کولی شو د سټرنګ لینث معلوم کړو. نو د دې کار لپاره موږ تاسو د لینث پراپرټي نه کولی شو چې استفاده وکړو. The length property tells us how many characters are in a string. موږ تاسو ته length چې کوم پراپرټي دی دی موږ تاسو ته دا راښیي چې په یو سټرنګ کې څومره کریکټر یې موږ تاسو سره څه دي موجود دي. فرض کړئ دغه موږ سره یو سټرنګ دی چې په دې کې یوازې فدا سټور دی. زه غواړم په دې ځان پوه کړم چې دغه نیم په نوم چې کوم سټرنګ دی په دې کې ټوټل څو کریکټره دي. نو دې مقصد لپاره تاسو کولی شئ چې د څه نه استفاده وکړئ، لینث نه استفاده وکړئ. نیم ورته ولیکئ، نیم ډاټ لینث، یا تاسو څه هم کولی شئ چې ډایرکټلی ورته څه شی وکړئ، داسې ورته ولیکئ چې لینث آف. فرض کړئ زه غواړم چې د نیم په نوم چې کوم ویریبل دی لینث او زه دلته ورته راشم نیم ورته انتخاب کوم. I don't know, I just forgot the way how it works. څنګه یې کار کوو؟ ښه، په دې څومره وخت کې ما په پایتان باندې ډېر کار کوو. په پایتان کې خو موږ تاسو سره لینث په همدې طریقې استعمالوي. راځو ګورئ چې دلته موږ تاسو سره نیم ډاټ لینث، ښه همدغه موضوع وه، همدغه سیم پروسس خو موږ نه لږ غلطي وشوه. نو نیم په نوم یو ویریبل دی، زه غواړم د دې لینث معلوم کړم. نیم ډاټ لینث 4 کریکټر دی، وایي 4 کریکټره دي. که چیرې زه دی زیات کړم، فرض کړئ اوس سپیس سره 15 شو او زه راځم محمد هم ورسره لیکم، خاکسار هم ورسره لیکم او دی سیف کوم. ټوټل 21 کریکټره دي. ګورئ که چیرې دی وشمارو 4 دا شو، یو ورسره سپیس شو 15 شپږ 8 9 10 11 12 14 14 15 16 17 18 19 20 او په ان کې دی موږ تاسو سره 21. ګورئ ټوټل 21 کریکټر موږ تاسو سره دی دلته دی. بله موضوع موږ تاسو سره د دا دی چې spaces are also counted. spaces هم په دې کې شمارل کېږي چې دا خبره مو په یاد کې واوسي. بله خبره په سټرنګ کې موږ تاسو سره دا دی accessing characters، چې څنګه موږ تاسو کولی شو کریکټر یې په دې کې دننه څه کړو، access کړو. JavaScript starts counting from 0 index. JavaScript counting چې کوم دی دا خبره هم په یاد وساتئ چې counting د 0 څخه شروع کېږي. صحیح ده؟ فرض کړئ زه غواړم هر کریکټر جدا جدا په دې کې پرنټ کړم یا هر کریکټر زما جدا جدا پکار دی. نو ته کولی شې همدغه سیم کار په دې طریقې ترسره کړې. دلته راسه ورته ولیکه په 0 انډکس باندې چې کوم کریکټر دی دا ما سره پرنټ کړه. په 0 کریکټر وایي اف دی، په 1 کریکټر کې آی دی، همداسې په 2 کریکټر کې موږ تاسو سره ډي دی، په 3 کې موږ تاسو سره په 3 انډکس کې موږ تاسو سره ای دی، همداسې په 4 انډکس باندې موږ تاسو سره یو سپیس موجود دی. صحیح ده؟ ګورئ سپیس دلته موږ تاسو سره موجود دی.
همداسې که چیرې زه راځم پنځم انډکس پنځم انډکس باندې موږ او تاسو سره ام موجود دی نو په دغه طریقې بیا کولی شو چې جدا جدا هر یو هم دلته څه کوو استفاده کوو یا زه داسې هم کوی شم دلته 0 ولیکم همداسې دلته یا ولیکم دلته لیکم دوهم ما سره پرنټ کړه دلته دریم ما سره پرنټ کړه او دی سیف کوم ګورئ FIDA دا هر یو جدا جدا موږ او تاسو سره دلته څه شو پرنټ شو بل لاست کریکټر په دې کې یو بل موضوع دا دی که چیرې تاسو غواړئ لاست کریکټر پرنټ کړئ کنسول ډاټ لاګ د لینث کې تاسو کولی شئ ورته څه وایئ -1 نو تاسو کولی شئ چې څه شی وکړئ د -1 لینث څخه څه وکړئ استفاده وکړئ فرض کړئ زه غواړم چې دلته څه وکړم فرض کړئ زه لینث بیرته دلته ټیکسټ یې زما په کار دی زه ورته وایم چې لینث کې باید څه شی اوسي -1 نو ګورئ دی به موږ او تاسو سره څه کوي ښه name dot length څه سوي ښه په دې کې به موږ او تاسو څه داسې کار ترسره کړو چې دی به قوس کې شروع قوس په بند اوس داسې لینث بیا لینث کې دننه موږ او تاسو سره ښه بیا دلته دننه موږ او تاسو د څه څخه استفاده کوو د name dot length څخه استفاده کوو name dot length او دلته موږ ورته څه وایو چې -1 اوس دی در سره سیف کې -1 چې کله موږ او تاسو ولیکه یعنې د لینث ته په کتو سره د اینډینګ کریکټر چې کوم دی موږ او تاسو سره پرنټ کیږي آر به اوس موږ او تاسو سره څه کیږي پرنټ کیږي بل یو میتھډ دی چې کوم کامنلی یوزډ هم ډېر دی دی موږ او تاسو کار اټ یا کریکټر اټ ورته ویلی شو همدغه سیم کار کوي لکه څنګه چې موږ او تاسو سره انډیکسینګ کار کوو ته کولی شئ دلته ورته ولیکئ د کار اټ میتھډ ریټرنز ا کریکټر اټ ا سپیسیفیک انډیکس په یو مشخصه انډیکس ورته لیکئ په هماغه انډیکس چې کوم کریکټر و هغه درته څه کیږي پرنټ کیږي لکه سیم چې کوم پخوانی هغه موږ او تاسو سره هماغه سیم کار ته هم ترسره کوي ته کولی شئ نیم یا داسې ډایرکټلی ورته دلته راشي څه وکړئ کنسول ډاټ لاګ موږ او تاسو لیکلی نیم کار at یعنی کریکټر at ته کولی شئ ورته دلته ولیکئ کریکټر at کوم انډیکس باندې په 0 انډیکس باندې ما ته وایي f دی په 0 انډیکس باندې زه ورته یم په لسم انډیکس باندې ما ته وایي m دی په لسم انډیکس باندې زه ورته یم چې په پنځلسم انډیکس باندې وایي h دی زه ورته یم په څوارلسم انډیکس باندې نو k به واوسي موږ او تاسو سره هم نو کولی شئ سیم مقصد لپاره د کار at یا کریکټر at نه هم تاسو څه وکړئ استفاده وکړئ بل موضوع changing string characters strings are immutable ګورئ strings موږ او تاسو سره immutable دي یعنې د مطلب دا چې موږ او تاسو نشو کولی چې string هغه چې کوم دی directly change کوو meaning you cannot directly change one character ته نشو کولی چې یوازې یو character directly change کړي په دې کې نو د دې لپاره ښه لاره دا دی چې ته یو نوی variable څه کې جوړ کړې یعنې دا کار موږ او تاسو سره ناشونی دی چې موږ او تاسو ورته وایو چې په 0 انډیکس باندې چې کوم هغه دی د a په ځای h ورته ولیکه دا کار موږ او تاسو سره ناشونی دی بل موږ او تاسو سره موضوع د concatenating strings دی ګورئ کله چې موږ او تاسو غواړو strings سره یو ځای کړو دوه string سره join کړو نو دغه موضوع ته موږ او تاسو concatenating ویلی شو صحیح ده concatenation means joining strings together strings چې دی له یو بل سره یو ځای کول یا هم join کول دغه موضوع ته موږ او تاسو concatenation ویلی شو فرض کړئ یو variable دی ما سره د first name په نوم دویم variable دی د last name په نوم زه غواړم دغه دواړه variable له یو بل سره څه کوم concatenate کوم یو ځای کوم سره نو دې مقصد لپاره تاسو کولی شئ چې د concatenation نه څه وکړئ استفاده وکړئ فرض کړئ زه راځم دغلته دوه ویریبل جوړوم let first name په نوم ما یو ویریبل جوړ کړ او په دې کې ما سټور کړ فدا محمد همداسې راغلم let یو بل ویریبل مې جوړ کړ د last name په نوم او په دې کې ما سټور کړ خاکسار او له دې نه وروسته زه راځم زه غواړم دغه دواړه ویریبلې سره کنکټنیټ کړم یو ځای کړم نو زه کولی شم دلته راشم یو بل ویریبل د فل نیم په نوم زه جوړوم او په دې کې زه څه شی کوم لومړنی کار زما دا دی د فرست نیم په نوم چې کوم ویریبل دی دا راخلم جمع پلس
دلته یو سپیس هم منځ کې ورته اچوم او له دې نه وروسته زه بیا پلس علامه اچوم او په اند کې ورته وایم د لاست نیم په نوم چې کوم ویریبل دی دې سره څه کا کانکټینیټ کا. اوس چې کله زه راشم او دلته ورته ووایم چې console dot log او زه ورته دلته ووایم چې د فل نیم په نوم چې کوم ویریبل دی دا ما سره پرنټ کړه. ګورې دا دواړه موږ سره یو ځای کړي. فدا محمد او خاکسار یې دواړه سره څه کړه کانکټینیټ کړه یا سره یو ځای کړل. ښه امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي. بله موضوع موږ او تاسو سره د ټمپلیټ لیټرلز دی. ګورئ ټمپلیټ لیټرلز are used template literals use brackets and dollar sign in brackets. ګورئ د brackets یوه فایده دا دی کله چې موږ او تاسو په مخکینو درسونو کې په یو څه مخکې درس کې موږ او تاسو دا وویلی چې موږ او تاسو څنګه کولی شو چې یو string create کول. ته موږ او تاسو ویلی چې یو لاره د brackets له لارې دی چې موږ او تاسو کولی شو چې یو ویریبل یو string پکې جوړ کړو. نو دې brackets فایده دا دی چې ته کولی شې په دې کې دننه template literals نه هم استفاده وکړې. فرض کړه ته غواړې چې په یو string کې دننه د یو ویریبل نه څه وکړې استفاده وکړې نو دا کار ته کولی شې چې د یو brackets کې دننه څه کې ترسره کړې. فرض کړئ ګورئ ما سره دوه ویریبله دي. یو ویریبل زه جوړوم دلته د let name په نوم صحیح شو او په دې کې زه سټور کوم. فرض کړئ فدا محمد خاکسار او له دې نه لاندې زه راځم یو بل ویریبل جوړوم د ایج په نوم د عمر په نوم او په دې کې زه سټور کوم فرض کړئ 19. I just got 19. ها او له دې نه وروسته زه داسې کار کول غواړم. زه دلته یو پرنټینګ ترسره کول غواړم خو په دې کې خبره دا دی چې زه غواړم په یو string کې دننه څه شی وکړم دا یې پرنټ کړم چې فرض کړئ لومړی مې خپله لیکنه وکړم بیا په لیکنې نه وروسته زه خپله هغه څه شی کوم نوم پرنټ کړم بیا مې ایج پرنټ کړم. فرض کړئ زه غواړم داسې کار وکړم console dot log او زه دلته راځم زه غواړم یو string جوړ کړم. نو string جوړولو لپاره ته کولی شې د brackets نه هم څه شی وکړې استفاده وکړې. زه راځم زه ورته لیکم I am فدا محمد. صحیح ده I am صحیح شو یا داسې زه ورته لیکم چې my name is زه غواړم چې په دې کې دننه اوس زما نوم خو پورته تیار یو string کې لیکل شوی که نه دلته دی استفاده کوم. نو ته کولی شې ډالر ساین او brackets واچوې. اوس د دې دننه ته کولی شې یو ویریبل نوم ولیکې چې هغه دلته استعمال کړې. my name is دا نوم مې ولیکه او and زه ورته لیکم and I am او دلته بیا زه غواړم د یو ویریبل نه استفاده وکړم. نو ته کولی شې ډالر ساین او دغلته brackets واچوې and I am age دلته باید زما ایج ولیکل شي. I am 19 اوس دلته لیکم چې years old او زه دی پرنټ کوم. ګورئ موږ او تاسو سره ډایرکټلی د ویریبل یو string کې دننه د نورو stringونو یا ویریبل نه موږ او تاسو څه وکړو استفاده وکړو. خو موضوع پکې دا دی چې تاسو باید دغه brackets نه څه وکړئ استفاده وکړئ. که چیرې همدغه سیم کار تاسو په یو string داسې string کې ترسره کړی و چې هغه تاسو په ډبل کوټس کې اخیستی دی. فرض کړئ زه همدغه سیم کار په ډبل کوټس کې دننه کوم چې موږ او تاسو ته کوم ایرر راکوي او که نه زه دی سیف کوم. نو ګورئ که چیرې موږ دا کار په یو string کې دننه ترسره کړ په یو داسې string کې چې هغه موږ په ډبل کوټس یا سنګل کوټس کې اخیستی نو ګورئ ډالر ساین نیم هم پکې څه شو را پرنټ شو. نو کله چې هم غواړئ چې په یو ویریبل کې دننه د بل ویریبل نه استفاده وکړئ یا په یو string کې دننه د یو ویریبل نه استفاده وکړئ نو کولی شئ چې د brackets نه څه شی وکړئ د brackets نه استفاده وکړئ په دې کې دننه. امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي. دا اوس زموږ او ستاسو د JavaScript د کلاس 18 درس انشاءالله نوی درس به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي. تر بیا د خدای په امان ښه وخت.